اگر پتنا گورو خلقو دون تکلیفو دون پسات پا اسلام کی روا چو پا مصر کی منافقینو اگر یار دے اسلام خودے سخت روان دے ترقی کی سا چلو کو و یار لند طریقہ دا سی چل کو چھ بغاوت کو او چھ بغاوت کلو کنو پا بغاوت کی با حضرت عثمان سے بھی یقینی زمونگ خلاف سخت اکشن نالی اگوی تا پتا وا نو بس زمونگ بلا شو بغاوت بکو مدینہ کی حضرت عثمان بس سخت اکشن وانی لی او دا سخت اکشن نا غستو دا وجن با مونگا محاصرو کو دا عثمان سے بدکو را عثمان سے بشہید کو وفات پیک سکی میں جوڑ لگ کسان وی دو نیم در کسان دا مدینہ منوری آبادی پا دقا وقت 60,000 وقت دا 60,000 کسان کرا پاسی دلیو نا دو نیم در کسانی دا مسجد نبوی نا دا عثمان سے بدکو اور دا شلیلی چو کنشو ولی نشو شوی حضرت علی سے برانے سر دا امام حسن و دا امام حسین نا عثمان سے دا تسکے وی ولی وی دا خلق دا مسجد نبوی نا دا ستا دا کور نا گیر چا پیرا ناستی ستا دا قتل ارادہ کی ہوا یا دی خپل مرگرو دوستانو تکن دی دا مدینه منوری صحابو تو وی چی توری روالی و داو شڑی حضرت عثمان سے فرمائی وی فرمائی زب امت کی قتل و قتال نخو خوام زب امت کی تنازو نخو خوام نو بیا بل ڈالا والا رالا چی پا امت کی تنازو نخو خینو دا خلافت نے استفا ورکا کنا خلافت کو پیجا نے کنا اسلامی بادشاہ تبیل کی چا تبیل کی دا اسلامی بادشاہ نو دا خلافت نے استفا ورکا وی یو زلزل اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے ناس کو اما تا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی عثمان صاحب تا با اللہ خلیفہ کی او چی تا اللہ تعالی خلیفہ کی نو بعضی خلق براشی تا نبا دا خلافت کمیس لرکی خو تا پا خپل وسر دا خلافت کمیس ملر کوا یعنی دا خلافت نا استفان مور کوا زہاں فرمان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیران کریم چی ما تا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل باندے ویلی دی چی تا با دا خلافت نا استفان نور کے یعنی تا با خلافت نا پری دی دا دا غیتابی داری دو کوما یعنی نور دا دی کسانو لرکو لما تا سان دا غیلی محاصره اکلا دا عثمان صاحب دا کورن او دا کیگا ما بسم اللہ جانا دا عثمان صاحب دا کورن ایسو اکلا محاصره عثمان صاحب باندی اوبا بند نکلی او عثمان صاحب باندی خوراک بند کو صحابه برال خوراک پی رواغش تک حضرت نائلہ و تویل کی گی دا حضرت عثمان صاحب زوجہ مبارکہ وا اگر ناس توا تقریبا یلہ سردی یا اول سردی چی محاصرہ شو خوراک بکل ناکل رو رسید آخر کی دا اہل فساد راغل او دا عثمان صاحب پکور بانی دا شپی حملہ وکر دا دی حملی پا وقت کی بعضی عالمان وی دا شپی و بعضی عالمان وی در وزی و حضرت عثمان صاحب دا سی دا سار کی رانجوا چولو اور روجے اونی ولا خلق و توی دارانج دی واچلو بی نن می د شهادت تراز ده و ای دار روجے دی ولی اونی ولا بی بیگام خوب لی دلی دی و ایسه خوب دی ولی ده و ای خوب می دولی ری چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم می په خوب کې ولید مونږ ته وی چې عثمان صاحب ز مونږ هم روجا ده تم روجو اونی سا او ان شاء الله دا روجا و د ما خام په وخت یو ځای ماتو نو د یو ځای ماتې دون خدا نه و چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک نه روزي یعنی مراد داری چی تبا شہید چی او رابا شی نو زمونگم روجا دا آستام روجا دا نو یوزے با دا روجا ما تکو حضرت عثمان صاحب دا روجی پا حالت کی دا ظالمان و فاسقان و دا دی مرداران و مصریان و دا وجی دا چی تلاوت اکاو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت تا ناستو او دا تلاوت پا حالت کی رال الاوپنی زبان دی حضرت عثمان رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ دا دی شاہ طرف نا اوہ خط او نیزا اوہ تصیر پا آغا قرآن شریف کی ندن نشوا او دا حقا حضرت عثمان سے بوین مبارکا پا قرآن شریف پا نپریوتا جامع و مقشان شوی او آغا قرآن شریف نن سبا اسم پا سمرقند کی پا ازبکستان کی پروت تی پا کم قرآن شریف پا دی چی دا حضرت عثمان سے دا شہادت او دا قتل وین پرتر آغلی و آغا اسم پا ازبکستان پا سمرقند کی پروت را آغلی حضرت عمر سے وفات کر لی شو حضرت عثمان سے وفات کر لی شو حضرت علی سے وفات کر لی شو خدا حق دلاری نے الحمدللہ زمونگا را ادادا پری خودلو نکلو اسانی خبر ہے دیکھ اسی نی خوب آچائی نیم خلیفہ نیم دا سر خوب را گلی دیکھ خلافت خوب را گلی دیکھ وائی کانا سر خوب دی
خو حضرت عثمان صاحب سر ورکی خو فرمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به بیا ناکاره تړی راغلی وي، تړی پیژنې طریقې به راغلی وي. زمونږ په شریعت کې په آئمه باندې خروج نشته. اوس د دې څه ترجمه وکړو؟ په آئمه خروج نشته. په آئمه خروج دی ته وایي چې باچا دې ظالم شي او فاسق شي، نو ته به د هغه خلاف داسې انداز ته نه دی چې دو مسلمانان دوه ډلې شي او د هغه دوه ډلو د وجې نه یو ډله د بلې مسلمان سره وجنګېږي، ته به داسې حالت ته نه دی. دا د خوارجو رایې ده، دا د معتزله رایې ده، د معتزله د خوارجو دا رایې ده چې هغوی به په مسلمانانو باندې توره ریستله. زمونږ د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا قوانین فرمایي، سباب المسلم فسوق، مسلمان تا کنزل کول فسق تے، وقتاله کفر، او د مسلمان سره جګړه کول دا کفر. دا جګړه نه مراد تاسو هغه الله تو خو جګړه نه یادی، دا خو تاسو دروازه پینګل لس کوي کوي او کنه کوي کوي کان مراد تاسو د دې څوک ته پیری جګړه نه ده. مراد دې څوک ته پیری جګړه په ځای باندې چې تور رو باسه او د قتل حلال وګڼي، چې د قتل زما د پاره حلال دی. نو چې تا کله د وی چې د قتل زما د پاره حلال دی، نو هغه خیر او برکت د اسلام پورته شي ګوري. ښه، په افغانستان کې خیر او برکت د اسلام، په شام کې، په عراق کې جنجالونه کله جوړ شي او کنه شي وایې کنه جوړ شي، په پاکستان کې کله نا کله دا جنجال جوړیږي او کنه جوړیږي. ماته یو ځل چا ویوي یو ځای ته لاړو او چې مونږ په کومه مورچه ډس کارو، دغه مورچې نه بم د الله اکبر اواز وکړ، نو زه حیران شوم. او چې مونږ به کله ډس کوو نو مونږ هم د الله اکبر اواز دی. آی های، آی های، دا د اسلام تکلیف دی چې کله مسلمانان په خپل منځ کې په جګړه باندې شي، که افغانستاني، که پاکستاني، که عراقي، که شامي، اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ وکړه. یاد اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د خوب را پاسید، دو روایات چې را پاسید خوشحاله د اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، او چې معشوق خوشحالی نو عاشق په خپل خوشحالی، چې معشوق خوشحالی عاشق خوشحالی وای کنه خلی خدا وای کنه چې معشوق خوشحالی نو عاشق خوشحالی کنه. اوس معشوق معشوق بایم، اوس به معشوق داوی چې ته به ویل چې زما د وړو مور خو دغه په دنیا کې د ټولو نه زیاته معشوق ده، مړه لر که دغه چقه نه اسې مې ما ګورې تا خفه کېږي مو لر که دغه چقه نه، یا ته به ویل چې زما چرته ملګری دی دوست دی دا زما له ټولو نه زیاته معشوق ده لر که دغه سخاوالي چقه نه. اعلی بهترین چې دغه عشق او محبت نه ختمیږي په دنیا او آخرت کې، هغه عشق او محبت او معشوقه محمد رسول الله دا نور پکې لاسی دی. پیش کسې راو کې خریداری توست، ناز برا کن کې طلبګاری توست. پیش وی حافظ صاحب څه فرمایي؟ پیش کسې راو کې خریداری توست، ناز برا کن کې طلبګاری توست. زما ته تاوی کرا تاوی کا مړې پیش کسی رو دا هغه سړی مخ کې تاو را تاو شه چې ستا طلبگار دی، دا هغه سړی مخ کې تاو را تاو شه چې ستا خریدار دی. نه دا ستا خریدار یم نه دا ستا طلبگار یم، زه خریدار او طلبگار د محمد رسول الله دی. زمونږ ټول معشوقه سره محمد رسول الله دی. نو خبره مې نه سمه شروع کړې و معشوقه چې برا پاسید نو عاشق و عاشقی. اخو دا معشوقی هر انداز او هر خوی و رنگ په خپل ځان کې راوي. زموږ له حضرت صاحب مریدانو خلیفه ګانو موتی فرید صاحب مبارک به په یو خاص انداز سره خبرې کول، چا چې به ورسره بیعت وکړو بس دې ته موږ فناف شیخ ویو، هغه خبرې به په هغه انداز سره شوې، هغه به داسې د لاس مبارک اړه وړه نو خبرې به په هغه انداز باندې شوې. نو چې د خپل پیر د مطابقت اثر کله ناکله په تا باندې کېږي، نو چې کوم قلب مبارک کې د دنیا د دنیا د ټولو نه زیاته روشنۍ او رڼا موجوده وه، د هغې قلب مبارک اثر به په صحابه باندې نه کېده. ولې به نه کېده؟ بیا ته تم نه ګورې ښه کلي کار داری پیر صاحب سره چې کېنې، نو درې ورځې څلور ورځې زیات نه زیات جمعې پورې به سټارټ یې سټارټ پېژنې کړ حاجي صاحب سټارټ پېژنې ګزاره به کې اړه به دې الله الله کوي دا مجلس سری. خو
او چې کله د هفتې نه خوا د لسو ورځو نه خوا شي پنځلس ورځو نه خوا شي نو بیا به دې خینجي او پټرول ختمیږي. خو د صحابه د قلوب سټارټوالی داسې نو ها هغه چې یو ځل سټارټ شو نو سټارټ شو نو سټارټ شو نو سټارټ شو نو بیا د ودرېدو والی نه وو. پوهېږې کنه قاري؟ بیا ودرېدلی نه دي. دا زمونږ عقیده ده شیعګان وایي ودرېدل. مونږ وایي دا قامه خونه مرک چا د بې اودسه زامنه ودرېدل. حضرت ابوبکر صاحب، عمر صاحب، عثمان صاحب قلوب ودرېږي، هغوی باندې خیرونه برکتونه کمیږي. مردارانو سقاوالو زمونږ دا رایه ده چې جاری شنو بس جاری شو، روان شنو بس روان، بیا د ودرېدو والی نو ښه چې ودرېدل نه ودرېدل مدرېدل پکې نشته. او مونږ کله ناکله ودرېږو چې کله لاړ شو صاحبانو لنو سټارټ شو، چې کله بس کم شو نو بس کم شو. خبره مې دا کوله حضور صلی الله علیه وسلم را پاسید، چې کله را پاسید ما عاشقانو چولی چې خپخنداری بس ما شوقه چې خان دی بس عاشقم خان. بیا را پاسید چې را پاسید په خندا چې ما شوقی په خندل نو عاشقم به خندل. په دریم دل چې کله را پاسید نو ما شوقه په جړا و. جړا نه مراد داسې نو چې بس جړلې، خو په خفګان کې و. نو عاشقان هم په خفګان کې شو، اخر صبر نشو. یا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اول خوشاله وي بیا خوشاله وي بیا خفه وي. ولی اول میں دعا کړه د الله نه چې یا الله پاکه زما د امت په قحط باندې او زما د امت په مجموعی بیمارو باندې او زما د امت په مسخ او په خصب سره مه هلاک کړه. وای الله تعالی وی چې زما دعا قبول کړه چې ستا امت په خصب مسخ پلان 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 سره نه په خصب په کسف او په خصف او په قحط سره نه هلاک. وی بیا می دعا کړه چې الله پاکه زما د امت د مخونه مه بدلې، نه یو نیم سړی دا مخ بدل شي. خمدیدار خسته سړی وي او چې چرته لاړ شي او ځای ته لاړ شي او بیا را کوزیږي نو دا مخ یې تور نیولی وي. ته به حیران چې لکه دا پس الکه ولې یاره بس مونځ مې سم نه کوه. نو چې مونځ دې سم نه کوه نو مخ دې به دې توروالی را ځي. دا یا لکه څه جل دی که یاره که بس پردي ټماټر مې او پردي ته پردي پیاز میں ٹولو لو نو نا جی کن جی نو مخ خبری توری گی بیا کنا زما په خبرو پک. نو دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا الله پاک زما امت ته خصف نه پام، زما امت ته مسخ نه پامان کې اوساته. الله دعا قبول کړه. خو بیا درې ما دعا کې یا الله پاک زما امت د باهمي جنگونو نه پامان کې اوساته. وای چې دا درې ما دعا مې وکړه الله تعالی زما دا درې ما دعا قبول نه کړه. به هر حال هغه جنگونه چې شروع کړو د عثمان سره د زمانه نه تاسو د دینه نیه خبر، عثمان صاحب چې وفات شو نو دغه نه پس عمومي جنگونه د خلکو منځ کې اون فتل د سیفین جنگ وته وي، د جمل جنگ وته وي. او دغه تذکری مونږ نه کوو، مونږ د ځان خراب او ګنده خلک نه جوړو. ستا پلار د کله نه دی کې مثال ورکوم چې ستا پلار د تر سره جګړو کی او دا تر دی راشي د پلار په ناله کې واچي او بیا خلک راشي جوړو کی جوړه کوي او کنه کوي. نو چې بیا خلک وایي چې لکه ستا دا تره را لګېدلې او ستا پلار یې په نالې کې اچولې او ټوپۍ ته غورځولې وه، نو ته خفه کېږه او که نه خفه کېږه مړه زما ترو مشر ترو بس ویږ زما پلار یې واچوه نالې کې. ته ولې زما د پلار بېزتي، زما د پلار بېزتي مه کوه. نه چې ته په پلار خفه کېږې نو مونږ په صحابه خفه کېږي، چې ته په خپل پلار او په نیکه خفه کېږې نو مونږ په ملګرو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خفه کېږو.